بسم الله الرحمن الرحیم د شرقی تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو اوریدونکو سلامونه او خیچاری په دې هیله چې روغ جوړ خوښ او خوشاله اوسیږئ. پام وکړئ د دې مهال خبرونو ته. ویاند عبدالمنان صافی. ولسی جرګې د کابینې دوه نور غړي د ترانسپورت وزیر محمد الله بتاش او د پوهنې وزیر اسدالله حنیف بلخی سلبې صلاحیت کړل او د مالی وزیر اکلل حکیمی ته یې د باور رایه ورکړه. وروسته له هغه چې دغه وزیران د استضاع غونډې ته حاضر نه شول، ولسي جرګې د دغه وزیرانو په غیاب کې هغوی ته باور رایه وارزوله. د ولسي جرګې لخوا دغه رایه اچونه چې د وزیرانو د نه حاضرېدو له امله د هغوی په غیابت کې ترسره شوه، د مالي وزیر اکلیل حکیمي د 15 اتیا تایید 122 رد 15 باطلو او 2 سپینو رایو په ترلاسه کولو سره پر خپل ځای پاتې شو. د ترانسپورت وزیر محمد الله بتاش د 150 تایید 122 رد 15 باطلو او 6 سپینو رایو په ترلاسه کولو سره د ولسي جرګې لخوا سلبي صلاحیت شو. د پوهنې وزیر اسدالله حنیف بلخي د 18 تایید 121 رد 2 باطلو او درې سپینو رایو په ترلاسه کولو سره د ولسي جرګې لخوا سلبي صلاحیت شو. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ هم ولسي جرګې د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین رباني، د فواید عامې وزیر محمود بلیغ او د کار او ټولنیزو چارو وزیر نسرین اوریاخیل سلبي صلاحیت کړل. د دغو وزیرانو د استضاع لاملونه له 70% د کمی بودیجې لګول، د بودیجې په لګښت کې له قانون نه سرغړونه او د پرمختیایي بودیجې د وړاندې اخیستل شوو پیسو بیرته نه ورکول بلل شو. د افغانستان دفاع وزارت وایي نړیوالو تروریستانو هڅه کوله څو په افغانستان کې یو ځل بیا مرکزونه ولري، خو بریالي نه شول. لوی درستیز قدم شاه شهیم چې نن یې په کابل کې د سرتیرو فراغت په غونډه کې خبرې کولې وویل، دښمنانو ته به اجازه ورنه کړي چې په هیواد کې خوندي ځایونه ولري. شهیم زیاتوي د طالبانو د کوټې، پېښور او د میرانشاه شوراګانې هم افغانستان ته په رالېږدېدو ونه توانې دي او همدارنګه داعش ډله په افغانستان کې سخته ځپل شوې ده. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د کابینې د دریو غړو د سلبې صلاحیت کېدو په اړه جدي غبرګون ښودلی دی. ولسمشر د ولسي جرګې له اداري پلاوي او ځینې غړو سره په ارګ ماڼۍ کې کتلي دي او د ولسي جرګې د یادې پریکړې په وړاندې د حکومت د اعتراض لپاره ډېر دلایل بیان کړي دي. د غیر اختیاري بودیجې په برخه کې د واک محدودیت، وظیفوي مداخلې، د قراردادونو لاس په لاس کېدل او د کابینې د غړو د کار ناوخته پیل هغه څه بلل شوي چې له امله یې د بودیجې په مصرف کې ځنډ رامنځته کړی دی. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د بهرنیو چارو د وزیر په شمول د کابینې د دریو غړو د استضاع او سلب صلاحیت کولو په غبرګون کې ویلي چې د کابینې د غړو بدلون اوس وخت ډیر ګران تمامیږي. ولسمشر له ولسي جرګې غوښتي چې اجازه ورکړي څو کابینه چې اوس په پښو درېدلې نوره هم قوي شو. د کابینې مسؤلیت د یو وزیر په توګه نه، بلکې د ټولې کابینې په توګه په پوره وضاحت سره راتلونکي بودیجه کې شامل شي. جمهور رئیس د ولسي جرګې غړو ته ویلي چې د بودیجې د لګښت ستونزه ډېر پرمختللي هیوادونه هم لري او دا ډېره ستونزمنه ده چې د کابینې غړي بدل شي او هر څه له سره پیل کړی شي. د ولسي جرګې له اداري پلاوي او ځینو غړو سره افغان ولسمشر وروسته له هغه ولیدل چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین رباني، د فواید عامې وزیر محمود بلیغ او د کار او ټولنیزو چارو وزیر نسرین اوریاخیل د انکشافي بودیجې د لږ مصرف په خاطر سلب صلاحیت شول. ارګ ماڼۍ هم د ولسي جرګې د یادې پریکړې په غبرګون کې د کابینې د وزیرانو په ځانګړي ډول د بهرنیو چارو وزیر د استضاع دلایلونه ناموجو ګڼلي وو. په یوه خبر پاڼه کې چې ارګ ماڼۍ په همدې اړه خبره کړې، ویلي چې ولسي جرګه د وزیرانو لخوا د بودیجې د مصرف په اړه بشپړ معلومات نه لري، نو د کافي معلوماتو تر وړاندې کولو د وزیرانو د استضاع پروسه ځنډیږي. د سیاسي چارو شنونکي د ولسي جرګې لخوا د درې وزیرانو د سلب صلاحیت کولو پریکړه ستایي. بلخوا د ټولنیزو شبکو زیاترو کارکوونکو هم پر دې کار خوښي ښودلې ده. د هلمند ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې د افغان ځواکونو په هوایی او ځمکنیو عملیاتو کې 25 طالب وسلوال وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان شوي دي. د هلمند د والي له دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دغه عملیات د هلمند په بیلابیلو سیمو کې شوي دي او په وژل شوو کې ځینې طالب قمندانان هم شامل دي. تر اوسه وسلوالو طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي. په افغانستان کې د پیښو پر وړاندې د مبارزې عالی اداره وایي په هیواد کې د ماینونو او ناچاودو توکو له کبله د ملکي وګړو مرګ ژوبله زیاته شوې ده. یا د اداره وایي له تیرو 8 میاشتو راهیسې هره میاشت په منځنۍ کچه 122 ملکي وګړي د ماینونو او ناچاودو توکو له کبله وژل کیږي.
د پیښو پر وړاندې د مبارزې عالی ادارې مرستیال د ماین پاکۍ د پروګرام د بیا کتنې په غونډه کې اندېښنه وښوده چې د ماینونو او ناچاودو توکو د چاودنې له کبله د ملکي وګړو مرګ ژوبله د تیرو کلونو په پرتله زیاته شوې ده. د پیښو پر وړاندې د مبارزې عالی ادارې مرستیال محمد اسلم سیاس وویل چې دوی د ماین پاکۍ او ناچاودو توکو د له منځه وړلو په برخه کې له جدي مالي ستونزو سره مخامخ دي. نوموړي زیاته کړه د افغانستان د ماین پاکۍ عملیاتي پروګرام له 2013 څخه تر 2023 کال پورې د مالي سرچینو له شدید کمښت سره مخامخ دي. د پیښو پر وړاندې د مبارزې عالی اداره همداراز ناامني د ماین پاکۍ او ناچاودو توکو د له منځه وړلو په برخه کې جدي ستونزه بولي. د سیاست په خبره د 2013 کال نه تر دې دمه د ماین پاکۍ 211 کارکونکو ته مرجوبله وخت ده. د مسولینو د معلوماتو لمخې د بیلابیلو سازمانونو له هڅو سره سره لا هم د افغانستان په 2950 کې 220 کیلومتره مربع ځمکه په ماینونو او ناچاودو توکو پوښلې ده. که څه هم د ماینونو او ناچاودو توکو په اړه عامه پوهاوي ته د پوهنې وزارت په تعلیمي نصاب کې ځای ورکړل شوی، خو د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې د دغه ګواښ په اړه د خلکو کم پوهاوي جدي ستونزه بلل کیږي. په کابل کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال مارک پاودن د ماین پاکۍ د پروګرام د بیا کتنې د غونډې په سنډه کې په خبرو کې پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې د دغه خطر د له منځه وړلو لپاره خپلې مرستې زیاتې کړي. په افغانستان کې د ماین پاکۍ د پروګرام د بیا کتنې غونډې ته د اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله په استول شوي پیغام کې هم ټینګار شوی و چې ټول اړوند بنسټونه باید د ماین او ناچاودو توکو د له منځه وړلو په برخه کې خپلې چارې همغږي او ګړندي کړي. د امریکا متحده ایالاتو دفاع وزیر ویلی د باګرام په هوایي ډګر برید په افغانستان کې د امریکا په ماموریت او ژمنو کوم اغیز نه لري. آشتون کارټر په یو خبر پاڼه کې چې د پینټاګون له خوا خبره شوې د وژل شوو له کورنیو سره غم شریکي ښودلي او ویلي دي چې د امریکا د امنیت د ټینګښت او د افغانستان د خیر راتلونکي لپاره له پیل شوي ماموریت څخه نه پشا کیږي. د امریکا د دفاع وزیر آشتون کارتر ویلی په دې برید کې څلور امریکایان چې دوی سرتیری او دوی قراردادیان دي وژل شوي، 14 نور امریکایي پوځیان او یو بل پولنډي سرتیری ټپیان شوي دي. هغه زیاته کړه هغو کسانو ته چې دا حمله یې کړې، زما پیغام ساده دی، هغه دا چې موږ به د خپل هیواد د ساتنې او د افغانستان د خیر راتلونکي د تضمین په هدف د خپل ماموریت مخته وړلو څخه لاس په سر نشو. کارټر ویلي په افغانستان کې د سرتیرو خوندیتوب ورته لومړیتوب لري او دا تراژیدي به ضرور څیړو، په راتلونکي کې به د ورته پیښو د مخنیوي لپاره لازمې لارې لټوي. د باګرام په هوایي ډګر کې د شنبې ورځې په سهار یو کس چې ځانمرګې واسکټ یې په ځانو برید وکړ او دا مرګ ژوبله یې پوځیانو تړولې ده. د وسلولو طالبانو ویان ذبیح‌الله مجاهد د برید مسؤلیت په غاړه اخیستې او ادعا یې کړې چې ګڼو بهرنیانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د ناټو سرمنشي یانس سټولټنبرګ هم د یادې پیښې له قربانیانو سره خواخوږي ښودلې او ویلي دي چې د ناټو بله تروریزم سره په مبارزه کې له افغانستان سره ولاړوي. د افغانستان په شمال زون کې 1715 زون چارواکي وایي چې په چاردری ولسوالۍ کې په پوځي عملیاتو کې درې طالبان وژل شوي او 8 نور ټپیان شوي دي. د دغه زون ویان محفوظ الله اکبری وویل چې عملیات د ملي اردو د کمانډو ځواکونو لخوا د ګلابي قشلاق په سیمه کې شوي دي. اکبری زیاتوي چې د یو شمیر کسان له وسلوالو سره د همکارۍ په تور نیول شوي، خو کره شمیره یې په ډاګه نه کړه. تر اوسه وسلوالو طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي. درنو لیدونکو، دا اوس څو کورني خبرونه. بهرني خبرونه هم لرو، خو لږ ځنډ وروسته. دا د شرق راډیو ده چې د اف ام په 91.3 څپوې په ختیځ زون او بیلابیلو سیمو کې خپرونه اوریدل کیږي. شرق د امن او سولې پالونکې. بیا هم خراغلی درنو لیدونکو، پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته چې زما همکار چمتو کړی دی. د بلوچستان یو زیارت کې چاودنې لزګونه کسانو وژلې. د پاکستان په بلوچستان ایالت کې په یو زیارت کې د چاودنې له امله د وژل شوو کسانو شمیر 250 او د ټپیانو شمیر 150 تنو ته ورسید. د بلوچستان د کورنیو چارو وزیر امیر سرفراز بکچي رسنیو ته وویل چې دا چاودنه تیر ماښام مهال د هو په لیري پرته سیمه کې د شانورانی په زیارت کې شوې ده. هغه زیاته کړه اوس وخت زموږ تمرکز د ژغورنې په عملیاتو کې دی. دا ساحه ډیره لرې پرته ده، شاوخوا 15 ساعته د موټر ډیره سخته لاره ورغلې ده.
ویل کېږي شاوخوا 600 کسان په دغه زیارت کې وو او صوفیانه مذهبي مراسم یې ترسره کول. د پیښې د سیمې د لرې والي په خاطر روغتونونو ته د ټپیانو د لیږد په برخه کې د ستونزو خبره یاده شوې ده او لا هم ګڼ ټپیان روغتونونو ته نه دي وړل شوي. سکال مشهور قوالی ویونکی امجد صابری هم د صوفیانه سندرو په خاطر په ډزو وژل شوی دی. د پاکستان په بلوچستان ایالت کې دا لومړۍ خونړۍ پیښه نه ده. تر دې مخکې په پوځیانو باندې وسله واله حمله او له هغه مخکې د مدافع وکیلانو په ټولنه باندې خونړۍ حمله د سکال درې سترې حملې دي چې د پاکستان په ناکراره بلوچستان ایالت کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. ڈونلڈ ٹرمپ ته د یو ایرانی ملا خبرداری. یو مطرح ایرانی ملا د امریکا منتخب ولسمشر ڈونلڈ ٹرمپ ته خبرداری ورکړ چې ایران سره لوبه ونه کړي. آیت الله احمد خاتمی وویل ٹرمپ باید په دې خطر له ایرانیانو بخښنه وغواړي چې د خپل کمپاین په لړ کې ایرانیان ترورستان بللی و. دا په وروستۍ څو ورځو کې ڈونلڈ ٹرمپ ته د ایرانی چارواکو له لورې سویم خبرداری دی. آیت الله خاتمی وویل امریکایي مشران باید په دې سره خلاص کړي چې د زمري له لکۍ سره باید لوبه ونه کړي. د کولمبیا حکومت او فارک یاغیانو د سولې تړون لاسلیک کړ. د کولمبیا حکومت او فارک یاغیانو د سولې تړون له تغییر وروسته لاسلیک کړ. دوی وروسته له دې د سولې په موافقه کې بدلون راوست چې خلکو په نظر پوښتنه کې د حکومت او یاغیانو د سولې معامله رد کړه. د سولې په نوي تړون کې چې حکومت او د فارک یاغیانو مشر په کیوبا کې لاسلیک کړ، د کولمبیا د 50 کلنې جګړې د پای ته رسېدو هدف دی چې 2,00,000 تنه پکې وژل شوي دي. د کولمبیا ولسمشر خوانا سانتیوس او د فارک یا د کولمبیا د وسلوال انقلابي ځواک ترمنځ د سولې موافقه له کلونو خبرو وروسته لومړی پلا د سپتمبر په 26 لاسلیک شوه او په نړۍ کې زیاته وستایل شوه. د دې موافقې له کبله د کولمبیا ولسمشر د نوبل د سولې جایزه وګټله، خو د سږ کال د اکتوبر په 2 د کولمبیا خلکو په ټول پوښتنه کې رد کړه. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مو ایوانړی مننه. خاد او بریالي اوسئ. ښه وختونه.